زما د تربیت ورسره غم و په زانګو کې بابا میرا سره ہے قلم و په زانګو کې هاي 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 واه واه ډېر ښکلی شعر زما د تربیت ورسره غم و په زانګو کې بابا میرا سره ہے قلم و په زانګو کې زما زړه کې ستا یاد او د رقیب یاره صدا سي زما زړه کې ستا یاد او د رقیب یاره صدا سي یو ځای لکه ماشوم سره لړم په زانګو کې زما زړه کې ستا یاد او د رقیب یاره صدا سي یو ځای لکه ماشوم سره لړم په زانګو کې او یتیم ومه ګنډلې به مې مور پردی بړستنې یتیم ومه ګنډلې به مې مور پردی بړستنې غربت را باندې کړې هر ستم په زانګو کې چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم چې پیسې نه وي او په غېږ کې دوکان ته بوزم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لارو د وي سلامونه ملګرو نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ ډېره موده پس ستاسو ورور ستاسو ملګری ابراهیم تاج ستاسو سره نیغ په نیغه دا ټایم د کتوزو نه چېرته چې زمونږ ډېر ګران او د پښتو ادب یو ستر نوم زیت الرحمن اجس صاحب اوسېږي کوم دغه پیل کې چې مې شعر ووي تاسو ټولو ملګرو به اورېدلی وي دغه مشهور شعر دی راغلی وي د اجس صاحب خوا ته د اجس صاحب کلي ته نو موږ دا غوښته دا زموږ په زړه باندې ارمان و چې لاړ شو د اجس صاحب سره کښېنو د اجس صاحب خبرې واورو اجس صاحب شعرونه هم د کمال دي خو د شعرونو نه علاوه خبرې هم د کمال دي سړی وایي شعرونه واورم خو چې خبرې واوري نو بیا سړی وایي چې دا خبرې واورم اجس صاحب خواله راغلي وو خبرې خو یې مونږ ډېرې واورېدې او خوند هم ترې واخیستو خو مونږ وایو چې شعرونه اوس واورو د شعرونو نه هم خوند واخلو نو د اجس صاحب نه به شعرونه وایو تر ټولو وړاندې مونږ اجس صاحب ته په دغه خپله مرکه کې چې زه مرکې ډېرې کمې کوم خو چې کم سړی مې ډېر زیات د هغه شاعري خوښه وي او د یادګار په توګه باندې زه د هغه نه داسې ویډیو ریکارډ کوم نو زه د اجس صاحب ته ډېر زیات مینه وایم ډېر زیات احترامات وایم په دغه خپل ادبي پروګرام کې چې موږ له ټایم راکړو د دې هم ډېره زیاته مننه اجس صاحب ډېره زیاته مننه تاج صاحب کمې لمحې چې زما په ژوند کې د خوشحالۍ راځي نو په هغې کې دغه لمحې زیاتې چې زما شاعران ملګري او په خصوصي توګه بیا دغه د شعرګړه حلقه نو تاسو د دوب د لرې نه راغلي سره د مفتي صاحب ستاسو دغه راتګ ستاسو دغه زیار ما سره الفاظ نشته چې ستاسو شکریه ادا کړم ما ته اکثر دا ملګري وي تل پښتو ادب څه درکړي دي نو زه ورته وایم ما له پښتو ادب د تاج صاحب رنګه ملګري راکړي دي د مدثر جهان رنګه ملګري راکړي دي که د عبد ملنګ دی که ضمیر خان دی منیر بونیر دی نیازک لالا درمان صاحب دی سالار صاحب دی نور بلها نومونه دي نو زه ډېر زیات خوشحالېږم چې ستاسو رنګه ملګري زما خواله راشي او دغه ستر نومونه تاسو یاد کړئ دا د سترو نومونو برکت دی سهار کتوزی صاحب دی نیمروز خیر صاحب دی ستاسو تر څنګ چې دغه زموږ مشر ناست دی محبت ګل محبت صاحب دغه ستر نومونه دي د دوی برکتونه دي دوی موږ د ګوتې نیولي او دغه مات ګوټ ټکي دوی موږ ته ښودلي دي د دغه ټکو برکت دی د دغه رهنمایي برکت دی چې ستاسو رنګه هلکه زما خواله راځي د خپلو ملګرو او ستاسو ډېره زیاته مننه کوم دغه زما ملګري بابو ناست دی عبدالله دی انضمام ناست دی د دوی هم ډېره زیاته مننه کوم چې په دغه ناستې کې موږ سره شریک شو اجس صاحب چوټي مو او په چوټۍ کې م راګیر کړې په کلي کې چونکې زیات تاسو بار یې په ډیوټۍ باندې خو ښه وه چې مونږ راغلو ستاسو سره ملاقات هم وشو ملګري غوږ د شعرونو ته ملګرو ته شعرونه ووایي شعرونه ملګرو نظار او قربان چې راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان راجوخ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړی یو پلار لوڼو ته کېښود پټکې په درستخان ډېر ښه شعر دی پښتون یم چې مې سترګې پښتنو ته ښکته نه کړی یو پلار لوڼو ته کېښود پټکې په درستخان که مړ شومه او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی که مړ شومه مور مې رانه بېله شي نو خیر دی نو خیر دی په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان که مړ شومه او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان
کېدای شي چې ګودر کې لالې په انتظار وي کېدای شي چې ګودر کې کېدای شي چې ګودر کې لالې په انتظار وي یو پیغلې ځان ته ایښې د منګې په درستخان کېدای شي چې ګودر کې لالې په انتظار وي یو پیغلې ځان ته ایښې د منګې په درستخان شملې دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک ډېر ښه جي ډېر شملې دي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان که سپوره وي مننه مفتي صاحب که سپوره وي که توره وي خدا به یې منې عاجز به چاته تریو نه کړي تندې په درستخان ډېر ښکلی شعر دا شعر ډېر که سپوره وي که توره وي خدا به یې منې عجز به چاته تریو نه کړي تندې په درستخان او مننه او دوه درې شعرونه نور چې داسې خوشحاله شم چې واورم ستا د خپو ښکالو داسې خوشحاله شم چې واورم ستا د خپو ښکالو لکه ګلونه چې مخصوص کړي د سپرلو ښکالو د کوټې تیر کې راځوړند د زانګو ښکالو مور یادېږي راته ستا د الله خو ښکالو د کوټې تیر کې راځوړند د زانګو ښکالو مور یادېږي راته ستا د الله خو ښکالو بل شان منظرو یوې ناوې وظیفه کوله بل شان منظرو یوې ناوې وظیفه کوله د بنګړو شور کې وراګیره د تسبو ښکالو بل شان منظرو یوې ناوې وظیفه کوله د بنګړو شور کې وراګیره د تسبو ښکالو زما خو به هیڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي زما خو به هیڅ خوند د زندګۍ نه پاتې کېږي په زړه چې مې ارمان ستا د یارۍ نه پاتې کېږي په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګو غرونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي په ځمکه به مې څه د ښایستونو نسل شته شي په دنګو دنګو غرونو کې مرغۍ نه پاتې کېږي ما کړی وصیت ته ما زړو جامو کې خښ کې زما به هیڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي ما کړی وصیت ته ما زړو جامو کې خښ کې زما به هیڅ ثبوت د بېوسۍ نه پاتې کېږي تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي تر څو چې مدرسې او مکتبونه محفوظ نه وي یقین مې د وطن په ازادۍ نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي الله دې په عاجز داسې وخت نه راولي ګرانې چې ستا به په غوږونو کې والی نه پاتې کېږي بل هم مننې کوو تاج صاحب یو وارې بیا ستا لیونې به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي ستا لیونې به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د بلې لمبې لاندې چې پتنګ مړ وي زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي هغه سړي نه لوبټه او څادر دواړه تاو کې چې کوم سړی د لوبټې څادر په ننګ مړ وي هغه سړی د لوبټه او څادر دواړه تاو کې چې کوم سړی د لوبټې څادر په ننګ مړ وي چې د حالاتو د بلې د پیغلې خواله رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي زما د بېوسۍ درنه مثال غواړي چې څوک زما د بېوسۍ درنه مثال غواړي که څوک زما د بېوسۍ درنه مثال غواړي څه ورته وایه د ګنډلو ستن په سوال غواړي که څوک زما د بېوسۍ درنه مثال غواړي څه ورته وایه د ګنډلو ستن په سوال غواړي بچي مې هم زما په شان په ثقافت مین دي ما نه د کور په منځ کې بیره غواړي د محبت
په سلطنت کې شریک شوی رقیب د محبت په سلطنت کې په سلطنت کې شریک شوی رقیب ما نه د یار د دیدنونو انتقال غواړي زما د زړه په غوښو سود د اشنا چرته کېږي ما نه بنګړي غواړي پیزوان غواړي رومال غواړي دا شعر بیا ووایه زما د زړه په غوښو سود د اشنا چرته کېږي ما نه بنګړي غواړي پیزوان غواړي رومال غواړي په تور سحر له کوره وتی بدنصیب عاجز په پردي کلي کې دیدن د کلیوال غواړي مننه ډېره لاده بس عاجز صاحب مونږ واورېدو خوندونه هم دې واغسته د عاجز صاحب د شعرونو نه ډېره زیاته مننه او انشاءالله بیا به راځو د عاجز صاحب نه به شعرونه اورو عاجز صاحب به هم راځي مونږ به هم راځو د یو بل له مینه په تلو راتلو زیاتېږي کله راځه کله به زه درځم مینه نو د عاجز صاحب ډېره زیاته مننه او ستاسو هم تر دې دمه د کتو یو جهان مننه خدای په امان